بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستانو. د یو عالم د حجاب په اړه عقلي دلیل. یو دهري او یو عالم فاضل په لاره سفر کې سره ملګري وو. دهري له عالم څخه پوښتنه وکړه چې تاسو ولې خپلې ښځې په کوټو او کورونو کې بندیانې کړي دي او نه یې پرېږدئ چې هغوی لوس مخ وګرځي او له آزاد طبیعت څخه ګټه پورته کړي؟ او دا یې هم ورته وویل چې نقلي دلیل به راته نه وایې، عقلي دلیل به راته وایې. عالم ورته وویل سمه ده. په دې لحظه کې ورته سونه ویل او همداسې خپل سفر ته ادامه ورکړه. لږه شیبه وروسته د وړوکي کاروان یو چیرته تم شو چې لږه دمه وکړي او خپله ستړیا ختمه کړي. عالم له خپله جیبه یو ښایسته او تکه سره مڼه راوویسته، اول یې پوست کړه او بیا یې په خوند خوند ټوټې ټوټې کړه او دهري ته یې ونیوله. دهري هم بې له څه ویلو د عالم له لاسه مڼه واخیسته او ویې خوړله. عالم له دهري وپوښتل، آیا ته پوهېدې چې زما په جیب کې مڼه ده؟ دهري وویل، نه زه نه پوهېدم چې ستا په جیب کې څه دي. عالم ورته وویل، کله چې ما له جیب څخه مڼه راوویسته نو آیا ستا خوښه شوه؟ دهري ورته وویل، هو بالکل ډېره ښایسته وه نو ځکه مې خوښه شوه. عالم ورته وویل، کله چې ما پوست کړه نو تا څه احساس کاوه؟ دهري ورته وویل، کله چې دې پوست کړه نو زړه مې و چې ستا له ستنه بغیر یې ستا له لاسه واخلم او زر زر یې وخورم. عالم دهري ته وویل چې زموږ د مؤمنانو ښځې هم د همدې مڼې مثال لري، کله چې په کور کې وي او حجاب مراعتوي نو هیڅکله څوک نه پرې پوهېږي چې دا ښایسته ده او که بدرنګه. چې کله له کوره وځي او بې حجابه شي نو داسې شي لکه دا پوست شوې مڼه. نو زر ده چې ستا غوندې بشري لیوان به پرې حمله وکړي او د هغې عصمت به لوټ کړي. کله چې یوه ښځه څومره په حجاب او پټو کالیو کې له کوره بهر ووځي، په همغه اندازه د بشري لیوانو له ښکاره په امان وي، او که چیرې بې حجابي وکړي نو بیا لکه د دغه سرې مڼې په شان ګرځي چې وار له واره یې یوه مړۍ ګرځوي. قدرمنو دوستانو، ډیره مننه چې دا ویډیو مو تر پایه وکتله. که دا معلومات مو خوښ شوي وي نو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د ګنټې نشان هم ووهئ چې زموږ د هرې نوې ویډیو خبر تاسو ته درکړل شي او تاسو ترې خوند او ګټه واخلئ. مننه.